هغه ونه چې وږمې یې ماران هم مستوي، یو ګل چې بوی یې ماران هم پر ځان مینولی شي. دا د ګلاب نه بلکې د سنځلې ګل دی، د ذهن طبیعت خوشبو کولو ګل چې وږم یې پښتو ادب هم رنګین کړی او خوشبو کړی دی. سنځله هغه ونه ده چې د خپل راښکونکي بوی له کبله ډېره مشهوره ده. پښتو ادب او فولکلور ته ننوتلې ده، لنډۍ پرې ویل شوي دي، شعرونو او سندرو کې ځای پیدا کړی دی. کله چې د سنځلې ونه ګلان وسپړي نو وږمې ټول چاپېریال او ماحول خوشبویه کړي. خلکو ته دا بوی زیری ورکوي چې سنځلې غوړېدلې دي، یا مې جانان راغلی باغ ته، یا خو سنځلو غوړولي دي ګلونه. نو ځینې داسې ارمان هم وکړي، ګل د ګلاب بوی د سنځلې، سیوری د ولې څنګ د یار مزه کوینه. ګل د ګلاب بوی د سنځلې، ټال د چنار سیوری د ولې خوند کوینه. خلق عقیده لري چې ماران هم د سنځلو د بوی عاشقان دي. کله چې سنځلې ګل شي دوی یې په څانګو کې خمار او نیشه پراته وي او له دې ښکلو وږمو نه خوند اخلي. سنځلې د افغانستان په خوست ولایت او لوګر کې ډېرې مشهورې دي. په لوګر کې هر کار د سنځل ګل په نوم مشاعره کېږي چې د هېواد او لرې پښتونخوا شاعران پکې خپل شعرونه وایي. د دې ترڅنګ خوست ولایت سنځلې هم مشهورې دي. بوی د سنځلو ترېنه خیژي، نازک بدن د خوست سیلونه کړي دینه. او دا سندرې بیا ډېره مشهوره ده. په انتظار ولاړه یم سرې مې منګولې دي، ته به خوست ته کله راځې پخې سنځلې دي. د سنځلې ونه د ښکلا او خوشبو ترڅنګ ګټوره او ښکلې میوه هم لري. سنځله د طبیعت یوه ښکلې او معطره ونه چې په زړونو کې هوسونه او چاپېریال کې وږمې خپروي.